سلامونه او احترامات ملګرو. څنګه چې تاسو پته ده مونږه د پښتو د زده کړې یو لړۍ شروع کړې ده. نن دغه لړۍ دویمه ویډیو ده. له هر څه وړاندې زه غواړم چې چونکې لومړۍ ویډیو نه پای کې زمونږ نه دا یو ټکی پاتې شوی و ټی په پښتو کې ټی همداسې لیکلې کېږي په اردو کې یا په فارسی کې بیا داسې لیکلې کېږي. نو غوښتل مې چې دا لومړۍ مونږه دغه یو وضاحت وکړو چې ټی پاتې شوی وو. زمونږ ډېرو ملګرو په یوټیوب باندې کمنټس هم کړي دي چې په دې کې هو ټی نشته. نو دا مونږه زمونږ غلطي وه. شروع کوو د نن چې کوم زمونږ موضوع ده په هغې باندې به مونږ خبره کوو. خو د هغې د تلو نه وړاندې زه غواړم چې لږ غونته کې دا ما لیکلي دي لهجې. عموماً مونږه خبرې چې کوو پښتانه په دوه لهجو کې کوو. لومبه لهجه دا قندارای دویمه دا یوسفزای یا په نورو ټکو کې د تمنګه قندارای ته نرم ویلې شو یوسفزای ته سخت ویلې شو. ولې ورته دا وای که تاسو کتلې وینو ځینې پښتانه زمونږ خاص کر د قندهار چکم دی یا د کوټه یا د زمونږ چکم سویلی ضلع دی وزیرستان دی بنو دی لکی خلق اغي په سټکی دی چې هغه نرم وای. لکه د مثال په توګه ځینې ټکی اغوی په شین وای بیا دغه خلک چکم دی یوسفزی په خبر سیما یا بره د ملکند د سوات جلال آباد هم پای کې راځي اغي هغه ټکی په خې باندې وای. نو مونږه بچ نن د دو کوم ټکو یو قسم له استعمال کو هغه د زیم او سیم. خو لاغي وړاندې مې غوښتل چې دغه دوه لهجې مونږه بشپړ کو ځکه چې دغه دو ټکو چې کوم استعمال دی نو هغه صرف او صرف په دې وجه باندې دی چې زمونږ لهجې دوه دي. نو کوړاندې مونږ نرمه سخته قنداره یا یوسفزی لهجه وایو یا استعمالونو د هغې مطلب به دا وي چې یو نرمه لهجه ده یوه سخته. راځو د خپل نن چې زمونږ کومه موضوع ده نو هغه زمونږ د زیم او د سیم استعمال دی. زه غواړم چې اول یې دلته ولیکم زیم او سیم. مونږ زیم عموماً تاسو به کتلي وي چې په ډېرو ټکو کې استعمالیږي. لکه مثال په توګه مونږ ځناور لیکو ځنګل لیکو. دغسې سیم چې کوم دی نو هغه مونږ څنګل لیکو یا مونږ څاروی لیکو څلور لیکو څلوېخت لیکو هغه مونږ په سیم باندې لیکو. ولې دا لیکو سوال دا دی ځکه چې دا خو د سین په شانتې اواز ورکوي. نو چې مونږ سره مخکې نه سین موجود دی د سیم ضرورت بیا ولې راپېښېږي. مونږه چونکې د لهجو خبره کوو نو دا هم د دې لهجو د تفریق یا د امتیاز ختمولو لپاره د سیم ټکې راغلی دی. لکه زه تاسو ته مثال په توګه وایم چې زمونږ چې کوم د بنو خلک دي یا اخوا د هغه ضلو کوم خلک دي نو هغوی یو ټکې استعمالوي چوک. دا چوک دی چوک نه کوم ته چې څلور لارې په پښتو کې وایي دا چوک دی چوک دا راغلی چوک راغلی دی سوال کوي. مونږه چې دې خوا کومه یوسفزی لهجې والا دي نو هغوی ورته بیا وایي سوک یعنی سین استعمالوي. لکه مونږه وایو سوک دی دا سوک دی دا سوک راغلی دی سوک در سره دی ډېر مونږه وایو خو اخوا خلک بیا وایي چوک دی. نو که تاسو وګورئ په دې کې یو د چی یو د سین دا فرق دی. د دې فرق د ختمولو لپاره مونږ سره سیم دی. داسې ډېر ټکي به وي تاسو په خپله باندې هم کتلی شئ چې چی او د سین کم فرق دی نو هغه به په څه ختمیږي په سیم باندې یو سیز بل. عموماً ډېر ټکي زمونږ د نورو ژبو نه راغلي دي او هغه مفغن کړی شوي دي یعنی پښتانه کړی شوي دي. په هغه ژبو کې هم چې کوم د چی او د سین کوم فرق دی نو هغه هم په سیم باندې ختمیږي. مثالونه بیا ورکو زما په خیال ملګري به بیا ډېر پوه شي ښه به پوه شي. مونږ عموماً یو ټکی استعمالو لکه خاص کر بیا مونږ په پښتو کې چې کوم زمونږ هنسی وي هغه مونږ استعمالو لکه څلور. نو که تاسو دې ته وګورئ په اردو ژبه کې یا په فارسی کې دې ته چار یا چهار وایي دا پښتو ته راغلی دی. نو دا چی چې کومه ده دا په سیم باندې بدله شوې ده. دغه شان چارپا چارپا ته په پښتو کې مونږ څه وایو ساروی یا زمونږ اخبارونه چې کوم دي هغه ساروی داسې لیکي.
نو دغه دلته هم که تاسو وګورئ نو دا چونکې مونږ بیا داسې وایو څلور عموماً چونکې خدا څلور نه دا څلور دی لږ غونته کې د ژبې په ادایګۍ کې فرق شته دی خو زیاتره آواز زموږ سره د سین دی نو د سین او دلته د چې دا فرق چې ختموي دا به سیم ختموي همدغه شان یو بل ټکی که مونږ لیکو د مثال په توګه باندې مونږ لیکلی شو دا یو دا ټکی هم زموږ سره دی چونکې دا مونږ داسې بیا لیکو څوک دغسې یو شمېر ټکي نور هم کېدلی شي خو په لنډه که مونږ دا وایو نو د چې او د سین چې کوم فرق دی دا به مونږ ختمو په سیم باندې عموماً دا ډېر یو قسم له مونږ وایو چې د دې لنډ تعریف دی په دې کې بیا نورې هم پوهان ډېرې خبرې کولی شي خو مونږ چونکې بنیادي چې کوم د پښتو د ژبې یا د پښتو د لیکدود کومه مسله ده د هغې د حل کولو کوشش کوو یا ملګرو ته هغه څه وایو چې څه مونږ له راځي نو په لنډه توګه مونږ دا ویلی شو چې د سین او د چې کوم فرق دی هغه به سیم به ختموي همدغه شان دا فرقونه هم د هغه ژبو دي کم چې مونږ قندارۍ یا د لهجو دي چې کوم قندارۍ او یوسفزۍ لهجه وه یعنی چې کوم نرمه او سخته لهجه وه همدغه شان چې کله مونږ د زیم خبره کوو نو هغه هم دغه فرق ختموي هغه کوم فرق دی اوس مونږ په هغې باندې خبره کوو که تاسو وګورئ نو څنګه چې ما وویل چې د نورو ژبو نه کوم ټکي راغلي دي یو ټکی دی جنګل دا د اردو ټکی دی یا د کېدی شي د فارسی ټکی هم وي ځکه چې د اردو ته ډېر د فارسی نه راغلي پښتو کې چې دا مونږ لیکو دا مونږ ځنګل لیکو داسې به نه لیکو په زی باندې دا غلط دی دا په زیم باندې لیکو همدغه شان زمونږ یو ټکی دی زار زار عموماً خلک داسې لیکي زار بیا په دوه قسمه دی خو مونږ چې کوم زار خبره کوو نو هغه زمونږ چې اخوا کمرونه دي د سویلي ضلع یا د کوټې یا د کندهار کابل کې هم دا ډېر استعمالېږي هغوی وایي جار شم درنه مونږ دې خوا بیا مونږ وایو چې زار شم درنه نو که تاسو اوس دلته وګورئ یو طرف ته زی ده بل طرف ته جیم دی دا فرق ختمولو لپاره زمونږ سره زیم دی زار شم درنه زمونږ ډېر ملګري به کېدی شي دې نه وړاندې پیدا په زار په داسې لیکو هغه زار او قربان دی کوم چې مونږ داسې لیکو خو چې کله مونږ وایو چې جار شم درنه یا زار شم درنه نو هغه به مونږ په دې لیکو د دې اوس دا سوال هم را پیدا کېږي چې مونږ دا په زیم باندې ولې لیکو نو اصل کې کله چې مونږ په زیم باندې ولیکو نو چې زمونږ هغه رونه چې کله دا لولي هغوی به جار لولي خو دې خوا چې کوم زمونږ رونه دي یا خویندې دي هغې چې کله لولي نو هغه به په زار باندې لولي نو دلته یو قسم له دا امتیاز دا فرق دا ختمیږي او زمونږ د پښتو یو ګټه هم دا ده زمونږ د پښتو یو ځانګړتیا یا مونږ ورته خصوصیت وایو هغه دا دی چې دا تر ډېره حده مکمله ژبه ده دې کې هره مسله تقریبا لږ مسلې هم شته دی خو زیاتره مسلې چې کمی دي نو هغه د باړهګلۍ املا هغه حل کړي دي او واري کړي دي اوس مونږ ته مسلې نشته دی یو بل د سیم په حواله یو بل ټکی هم ماته را یاد شو او هغه دی چادر چې کله مونږ په پښتو کې لیکو هغه به څادر لیکو یعنی دلته هم تاسو وګورئ نو دلته سین دی مونږ څادر وایو خو چادر دی نو چې او د سین فرق هغه سیم ختم کړی نو مطلب او مقصد صرف دا دی چې مونږ نن صرف دوه ټکي کوو د هغې نه مخکې نه ځو ځکه چې زمونږ ډېر ملګري به دا هم یو ګیله لري چې په یوه مخه باندې څوک دغه ټول ټکي ووایي یا بشپړ کړي نو بیا به د هغې زده کول او ورسره کېدی شي زمونږ نه هم پکې غلطۍ کېږي لکه په لومړي کلاس کې هم غلطۍ شوې وي نو د دغه دو ټکو پورې خپل ځان محدود ساتو همدغه شان ستاسو نه به هم دا هیله لرو چې که تاسو ته کوم داسې ټکی وي چې تاسو یې یو شان لیکې ذهن مو وي چې مونږ ادا بل شان ته پکار دی په زی پکار دی دا په زیم نه دی پکار نو هغه تاسو د دې ویډیو نه لاندې په کمنټس کې هم لیکلی شئ د نن پورې زما په خیال دا ډېره وه مونږ به مونږ ویلي چې درې ورځې پس په مونږ ویډیو ورکوو دا نن پنځمه ورځ ده دغې بخښنه غواړو خو پر روان چې کومه ویډیو ده نو په هغې کې به هم مونږ
د دې ټکو نه پس چې کوم ځانګړي ټکي د پښتو راځي لکه ګېد او خین په دې باندې با باس کو تر هغه بل تاسو هم اجازه غواړو تاسو دا هیله لرو که تاسو کومې مشورې دي یا کومې وړاندیزونه دي تجویزونه دي نو هغه د ویډیو لاندې په کمنټ کې ولیږئ تر هغه ساته اجازه بغواړو د لوی الله په امان.